پورو واپس نه دی راغلی پختون یو امن پسند او مینه نه کوم دی جنگیرا کلاشن کو پورت سی ته نو کلچر نه لري یار زمون پسیما او وسلو ډیر کور نو را ډیر ما شوبانان یتي مانان او ډیر خیال دی کولی نور تر پرتا دې ختمول غواړو د کلاشن کو په ځای په لاسونو کې قلم لیدل غواړو قلم د نه پرتا د کو په ځای د امن سپرلی او خوشبوی لیدل غواړو اے پختانو رونو خون ریزی پلی دی او رو روی قائم کری گنی زمون را دن که نسل با پا مون بانده پیر پا دیوائی البوم شوټ کیږي ستیکړما نوم شرابی نوم شرابی نوم شرابی نوم شرابی نوم شرابی نوم شرابی یار می شرابی لیونه پنې مش پورا زیو رخ پټو لورزی اے یار می شرابی لیونه پنې مش پورا زیو رخ پټو لورزی رخ پټو لورزی دې نا وخت دوچرو رازی او مکمل پتہ ای دادا فائل سی ڈی ہوم مینا بازار منگور اسوار گل رازا لار سارل زمانہ نکی گنو زمانہ نکی گنو ستان جدا چون تیرول
شوم در بسی یارم لشوم در بسی فالا می نیستی ولی نرازی لشوم در بسی یارم لشوم در بسی لشوم در بسی یارم لشوم در بسی تاتي دزر سيرا كليناش ناس ترغي تاتي دزر سيرا كليناش ناس ترغي تاتي دزر سيرا كليناش ناس ترغي تريك دجرن ديشي وزما مارا رو زمانت نمنظوری گی خیر سو وجه دا دیر زمانت خبره که لٹکا از اقفل کوشش کوم چی یا چمچمار پانسی با عمر قید که بدل کم سو مطلب زبوه نشو مطلب می داره لٹکا چی کمی دا پی اسپکتر سکندر خان با چمچمار وانی لگولی دی دا غیر سزا صرف او صرف پانسی دا پانسی وکیل سیبو لٹکا او خامار دا نگواری چوم دی زمین سیخو سوزی اوم کبابو خامارا او لٹکا بیا اسپکتر سکندر خان بطول تلنه والا چی نستاسو سیخو سوزی او نه کباب چی دا خبر دو وکیل سیب بیا بزای اسپکتر سکندر خان بدا سی طول تلنه علم بدا سی طول تلنه بیا بچرتم بی طولی نشی واخلا لٹکا دا توفه دی واپس واخلا لټکا سرکار دلته کې د توفو غستو د پاره نیم را لګلې د ملزمانو د گرفتاری د پاره را لګلې او باندې د پاره د تاسو توفو در کول کوشش وکړو د جیل تور تم بوت به دی ولې راځه لکه اے خلکا تی انسپکټر خو زپا ورنی بل داسې اورکم چې اډور زونه جوړول ته جوړ لکړم لکه د بزیت خپل دی بشان دي سب مګر اندي بشا آیت په پیر دی رحمت شاه سیبو نو بیا راځي چې مور شو پسی او هغه نه ویل بوله گرفتار کو اسی نه دخل کو هغه پیدارو نه دي پاردان نه باندې ورنکی دا خبره دې بالکل صحیح وکړه ځم ته ایرور او ځه داخل کوم مش په شې د هر جمعه تنوینه په ځان نه وړي وګورې شورې پکین دي هغه په دې جاش نازبین اوري جدا ولا ولا هغه سم شې راوړې کنه
ما پک لاس پکو کلی دی بوټا ګوره ادی بوټا دی به پټ نه لګي ما شه سبان ولا و د چاچل چې می درست اورس کی وننی او بیا چر نو کچغلا وز کزر دم رخ کار شو چې می خاص کو پگاون کی پما ما چر دی بلیته ما ما خو دی با اکن ډډه چې راغلو په هغه ډډه اګر نه ځنه ځانن دې دونه وخت ولې ګویاله یا شهزاده نن وخت مې ځکه کو کنه چې زما د قسمت هلته منځ په باندې وو نازبینه دا خو راته ووایه چې په دې بوجه کې د څو جوماتونو پیسې راوړي دي نو غننه زما سره خو دغه شپږ جوماتونه دي او خبرې د شپږو جوماتونه خلک نه دی هغه ما ټول نن خپیال به خپې کور ته لیږلي دي ما یې پرېږدې چې چک واچوي او په دوا کې مې یادوي اورې نازبینه ته د خو دوی پکې وجوړه راوړي مونږ نه تېرهکه دته ووایه خدای دې خوا نه کړه ښځې جومات نه ځي ښځې خو په کورونو کې مونځ کوي اها دا درته م ووایم که چېرته ښځې جومات ته راتلې که نه هغه به نن خیال به خپې لیږلې وي او زه هغه کلیاړي نه یم ښه او که په دې د کال کېږي دغه زما ټول کړي هلکه شاهزاده الو غننه دا یوه بوجه شته شوه یوه د ده شوه ځان له پکې ګورئ ښه عدل بدل پکې ونه لیدکه یاره که نازبینه و د ظالم بچیه زما خو در پسې په ګرځېدو ګرځېدو د کانجو د ملو په شان دی وې تکې شنې شوې او ته دلته لګیا یې د پردي پیزارونو لمبرې شمارې خو دا راته وویل نازبینه چې دا پیزارونه تا پټ کړي دي او کتا دا د سپیشل چرالې ما ویلې دا بوجه دته په ویله کومه د پیزارونو ده اوغې او چا چې پیزارونه راوړي وه خو دننه لاړو خو تاسو دې شکار وکړه دې پیزارونه ته ګورې چې زه له غله ولم ښه ښځه وشه ځه انا دا چې دغه ټوپې زمراته انا کا بایان نه مکه زه ورڅ شابه دغه غونډه چې سر مې دې نازدین خون په فاو کې و او کنه دا سند چې خلک راشي او دا پیسې ولا په موږ راوړي چې چې نسی راځه پکیږي نو یو تاسو ته نو کومه مې نه ځین خو دې نه ولیدل یا کنه ځینم ها ما لیدل و کوم ځای راځي را پشي خو نه لیدل یو ما کندولې کار سي نن دې نازبین خیمه نن دې نازبین خیمه دا خو یا الله شکر دی یا خدایا شکر دی دا خدا چې نازبین نه مانی په خوب کې گزارو که زه را باندې په ویخه کړې وې ولډیا د سر نه بله لکه سمه د وړو پلپۍ جوړه کړې وه پلپۍ انس خراب دي ځان ساته مبارک شه مبارک شه ها
ما چې د چمچبار زمارت ته پاره کم درخواست ورکړو هغه د درو میاشتو لپاره منظور شو او سبا به د خیر سره هغه د جیل نه بهر ته راوځي. خو زما یقین نه کېږي وکیل صاحب، ځکه چې تا په خپله ویلي وو چې د چمچمار راوتل ډېر ګران دي. ستا خبره ټیک ته لټکه، خو ما په درخواست کې د چمچمار د بیمارۍ ذکر کړی و چې موږ د هغه علاج پرایویټ کول غواړو، ځکه عدالت د هغه درخواست منظور کړو. واه واه وکیل صاحب، واه واه، اچا رښتیا ویلي چې د چا کاري هغه سر کاري. نه لټکه، نه دا میل به زما په غاړه کښې نه اچوې. ولې؟ دا خو به زه سپکټر سکندر په قبر باندې اچوم. ولې چې نورو تمبو ته تاسو نه هغه لېږلی به هغه چمچماره شل ځله مې درته ویلي چې لږ ساړه خوره، ساړه ډېره ګرمي سړی وژني. زه پوه نه شوم لټکه، و چمچماره هله به خبر شې چې د پاړو په لاس کښې ورشې. پرېږده دا خبرې، دا وخت د دې خبرو نه دی، نورې خبرې به بیا کوه، راځئ. خو مونږ ته نن داسې ګورې ښکته بره لکه ته چې مونږ نه پېژنې. په خدای مې نغشې مې نن ډېر بې شوره یو شل لوبۍ به کوي یا کم له بیک یو نه لګي په ایمان. یاره نازمینه، ته خو سل وې او زه به له پوره 500 روپۍ درکړم، خو دا راته ووایه چې میخه غټه ده او که عقل. میخه غټه ده که نه؟ هغه څنګه نازمینه، تا خو زه په امتحان کښې واچولم. هغه ځکه که نه چې عقل پی نه کوي او میخه پی کوي، نو ځکه میخه غټه ده. نازمینه ته خو ډېر تکړه شوې، زه ځم چې لوټ مات کړم چې تا ته انعام درکړم. خوښه دې ده؟ خوښه مې ده، نو ټول لوټ راکړه که نه ماته وله څه ضرورت یې مجان له مات کړي. هغه وغړېنه راځه. ګروره، تا هغه نه هغه لوټ ماتېدو له چې تللی وي، هغه لوټ دې مات کړی دی او که نه؟ ولې ګروره، هغه لوټ خو ما پخوا خوړلی دی چې ماینه لوټ دې مات کړی دی او که نه دی؟ هغه به د نازمین د پاره ماتوو چې سل روپۍ پکه ځم مړه، خو چې ماینه لوټ دې مات کړی دی ځم مړه کېنه سړیا. زه له ځانه د خیراتي جوړ کړی دی، هر چا ته ماله پیسې را ماله پیسې را، ته اوس مونږ شرمه یاره خو لازه چې ځو که نه؟ الله دکه، له ماله چې خلک پیسې را کړي نو بیا خو را پسې د بجلۍ په شان کې ځي او راځي، ځي او راځي، او په خپله چې بازارونه پتې نو ما خو درته دا ونه وي چې وشرمېږو. سید دا لار دې نن څنګه خطا کړه لټکه؟ وای چې ځې ځې ما بازو له به راځې. لوړ انسپکټر صاحب زما مبارکۍ له راغلی. چمچماره، زه خو په رښتیا ستا مبارکۍ له راغلی وم، خو که ته د جیل په ځای د حج نه راغلی وې. چمچماره، که انسپکټر صاحب په خپلو کړو ستومانه شوی انسان دی، خیر دی خطاګانې دې کېږي. زما ومنه، زه دلته کښې د دې دپاره راغلی یم چې ستا په ضمانت کښې یو میاشت پوره پاتې شوه، چېرته د تښتېدو کوشش ونه کړې.
انسبكتر سيب يا تارة توار تبدلت راغلة سلي شمجمارة خبولي لاد دي خوكا ولي جيوم ياش بس بزا ديار ازم او تابا قريبتارو جزا انسبكتر سيب زا ما قريبتار ايتا دير وفباتي دي اقل دي قريبتار كلمة كنا تبيا بقورو انسبكتر سيب زا ده بغيرت عليك لدير وقته شكله وقت پورا شو بیا بغورو خلق واوري نشارتو او نبارتو يما زخق والمنو يما زخق والمنو يما هر زيتا چلا شمل والتو الفخندا كما وركشي غمون هر سڑي پا مشغولا كما نزكا مشاور فاتو الوطن كي پناخرو يما زخق والمنو يما زخق والمنو يما او هر سڑے ستن ڈر دا چید پراتو کوی چوکرا تا دا پوٹو دا کلو دا ملتو کوی او کلچ روان دا منگا وری پا کسو یما زخوالے منو یما زخوالے منو یما زخوالے منو یما زخوالے منو مبارک شه مبارک بو تا موٹر سیکل نه بسو واغستو دکا شا جا دخ ده یو خوان نکره کلاله و تتو کلاله اشی نجی داشا تا تیرو نه پینچه سی نازمینا نا موٹر سیکل نه پانک دو واغستو که پکستو نو لکا یو غرنگ تا تا خزم علوم نخده چی گرده رو باشم نزیرو میتر رو باشم زیرو خوشی نازمینا یارا دارا تو ها چی لیتو نای کارکتی ما خوچی پا چڑای که راوستو من دا مخ که لگی دو خو که دیشی شا تای شوی نزدین ایارا ما تا خو پدی ویرن که پر اختاری نزدین ایارا رازی چی بیا باری ورخشات تو بوزو چی دا مسلی دی ختمی کی ججیزو ورخشات تا زی لگا لاسی پریدخ دیده خون ما خلی ازاد نازبین آقا موتر سیکل لی و بیسه ازه اولار ده زه چی گیره تبوز و اسی نه چی پولیسی پرچکی نه چی بوزوی نیوز دارت پر نیچه شروع ہماری ہاں ہر قسم فرنیچر دستیاب ہے چینوٹی دیار عشق شدم من با یک نگاه آره دنیا مو دادم به پا میدونی میخوام زیاد فایبر هیچ کسی جای تو نمیاد دل بیقراره همش در انتظاره میخواد ببینه بگه دوست داره عشقم که نیستی چشمان اور هر قسم فرنیچر آرڈر پر تیار کی جاتی ہے که تو رو داره نفساتو خندگاتو خدماتو نگاهاتو دوست دارم یک کلام حرفاتو بدگاتو قولاتو قسماتو باورم بسلام دل بیقراره همش در انتظاره میخواد ببینه بگه دوست داره میشم که نیستی چشمام براه دل خوششینه که تو رو یار دده پاسه کنا دغه زما په روخه خطر غلې دا
دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا دا نیو سواد فرنیچر شو روم مندین روڈ منگلور پول گڑھی کلے سواد موبائل 3344-341-3355 پروپرائیٹر عزیز الرحمان یا لکا وہ دا ظالم زامنو دی مغبرے تا نو گو رئی پا مغبرے کی سک چٹی لگئی در سے وہ من خود اخبر بلار قبر در دوا کولا یا لکا ستا دا پلار دا قبر دیر ور کوٹه نده ستا خبر سعید آوال در سیبو زما پلار دیر پر ور کوٹوالی که مر شو داو گورا که ستا پلار دوم را پر ور کوٹوالی بانی مرو نو ستا دا نکا دا قبر ولی دوم را غطه دازه که غطه چی داده نیکه داده دنیان شپک کالا مشارو دا سوایده دا خوبه ما سیبا ریچی بوزو آیا دو دری خوبه ولی یخی یخی ورکو دا مازغی زیده راشی دو خساو تی باوتی وی یه را گوندیا دیره دا کار خبر دیوکا زو خوبه ما را پای سوا که بوزو او پشارشم و تیلو که ولی لالغو پورکو او دی دا خورو پا تیلو ما دی وینزو را وینزو را روانی کن پس پس بابا ستا کور خو زما خپل کور دی تا له د خدای پاک روحیت درکی او الله پاک ستا دا اجره ټول عمر آباد ساتي امين ډاکټر صاحب جی جی الله پامان کومه یو ها یاله شهزاده ولي خپي یاره لوغړن نن مې نازبین ډېر یاد شه یاله شهزاده یاد چې غم زما ډېر زیات دی یو کیسه خو راته نن وکړه کنه نو بیا واوره او غوږ شه یو ورځې ما د نازبین د پلار نه سپلې راپټې کړې یا خو مرستا سو دروازو پتن لري کله قبلی ته مخ کوي او کله نور خاطه ته مخ کوي دا په دې چل نه کی کی خوشابت کول بدل کړي چې سچل یو ده و شي زما لا پیما د مطلب خبره کو سړي شهزاده قرآن ته وګوره جمعتون نه پېژل نه پټوا پېژر ته پټه بوتان ته پټه سپلې ته پټه او سې دې پټاونه کې بیا زما په بدن منډړو نام نه کیږي پېژر ته پټکي یار نازبینا چګلاګان نه کوم نو زه به پوټر پونه پساخلم نن جامن پساخلو تا ته پټه نه را چې بغیر د ګلاګان نه په ما ټیم نه پاس کیږي که پتا پاس کیږي او کنه پاس کیږي خو شهزاده زما دا یو خبره واوره او هغه دا په علاقه کې چې مې غلا ونه کې نه په خپل په بل چا ونه کې او زما د پلار سپلای تی راکا زما د پلار سپلای تی راکا راته تمره خپه کیږي ولي راته نن تمره غوسه کیږي ولي نو د خپل پلار سپلای تی واخلا واخلا نو د خپل پلار سپلای تی واخلا نو د خپل پلار سپلای تی واخلا زه یې تانه تنن بولې و ما
او پلوڑے وحلے وما مال بازار کے گولے واخلا واخلا مال بازار کے گولے واخلا ناز دنستان خبر شوے وما خوزد یری نفر شوے وما وزان پخل گولے واخلا واخلا شاہزادہ یا لجالا مو یہ اولیز امام نازبین پلارا بندی لالوانو آمون لدوکا چا پولیس مرخی لراغلو نو مو نازبین تیوی کانا سلام بونجه یاو پاشل روپای دا یا لکا غونڈیا دا ڈوڑای چکا چی دو گرم خوری او کسڑا دیر خدا سیبا سیبا ما دا خو نیما گرم خکاری او نیما سڑا دروغ موو یا غونڈیا دا تا خپتا دا چی زمانون کندوڑے دے او زدہ مجرم نا باو حلو حلو دا بیزی غولندے جلوم غولندے او لکا دا رون دا امون سے چلو کو تا خدای تعالی ظالمہ مون خواہ کرو جو خورا سیبا وار خطا کی گامو پا یرا روجہ نم آتی کی او مونگا خطا روجہ نخوڑا ددو ڈوڑے یو چکا والا چی دا خبر دا گونڈیا نبیا واخل دا خبر ڈوڑے او پا قلار قلار خورن از بین ولی چی پا مونگ نا وقت کی گی زان پا چتا روجہ ما تلو رازا لکا دیر خا غونڈی یا دیر خا چی پا سالو روڑوستا سو روجه نماتی گی کنا نو بیا خو روجه نرازی او زمان دا سالی دوده چک کوای چی رنگو نیو نخرابی گی یا روغنن جانمو